پېښور کې د ټرایبل یوت اسوسییشن لخوا په جوړ شوی تعلیمي سیمینار کې ګډونوالو ته په قبایلي ضلعو کې د روانو پرمختیایي پروژو او د تعلیم د ودې لپاره د پاک پوځ لخوا د ځانګړو اقداماتو په اړه معلومات ورکړل شوي. په تحصیل دوسلی کې ځایي بریګیډ کمانډر په سیمه کې د قیام امن لپاره د علماو په رول د ماشومانو د تعلیم او مستند اسلامي تعلیماتو د ترویج په اړه خبرې اترې کړې دي. د تیرا د بازید خیلو په سیمه کې د امنیتي ځواکونو او محکمې جنګلات په ګډو هلو ځلو په ځنګلي زیتونو باندې د لوړ کیفیت لرونکي زیتون د لګولو دپاره چمتووالی نیول شوی او د راتلونکي ته صحابای عملی چارې ویل شي. د جنوبی وزیرستان په سره روغ آسیبه کې د امنیتی ځواکونو لخوا جوړ شوی ورکشاپ کې د بیلابیلو سکولونو استادانو ته د علم په موثر رسولو او د تدریس د طریقې د ښه کولو په اړه ټریننګ ورکړل شوی. د جنوبی وزیرستان په طبیعي سر سیمه کې د ځایي کمانډنګ افیسر او مشرانو په جرګه کې په سیمه کې د امن او امان د ټینګښت او د ستونزو د هواري په اړه په موثرو تجویزونو سلام مشورې شوي دي. د لکي مروت په عبدالخیل او شاه حسن خیلو سیمه کې سیکورټي فورسز د لکي سیمنټ فیکټري په مرسته په سیمه ییزو اړو او مستحقو کورنیو کې راشن پیکیجونه ویشلي دي.